زای چی سرا یو شو تیر خفگان د زړانا او باسو مینا شنا فرات هر افغان د زړانا او باسو زای چی سرا یو شو زای چی سرا یو شو تیر خفگان د زړانا او باسو مینا شنا فرات هر افغان د زړانا او باسو زای چی سرا یو شو. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حق المسلم على المسلم ست. قيل: ما هي يا رسول الله؟ قال: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فسمته أو فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. رواه مسلم. زما جرانو محترم معززو مسلمانانو مؤمنانو رونو، موضوع دا حق المسلم على المسلم، دا يو مسلمان فبل مسلمان باندي شرعي حقوق، چی یو مسلمان په بل مسلمان باندې څه حقونه لري. ورونو، دې کې شک نشته چې د حق پیژندل او حق خپل حقدار ته ورکول دا ډیره یو مهمه موضوع ده. که چېرته موږ او تاسو او ټول مسلمانان اول حق وپیژنو چې دا زما حق دی، دا زما د مسلمان رور حق دی، او یا دا د الله حق دی. حقونه دوه قسمه دي: یو د الله حق په بندگانو باندې، او یو د بندگانو حقونه یو په بل باندې. نو اولنۍ مرحله حقوق پی جنتل، دا ډیر مهم کار دی. او پس د حق پی جنتلو نه هر حقدار ته حق ورکول دا مهمه مسله ده. که موږ او تاسو دنیایي مشکلاتو کې فکر وکړو، اگر خواه خاندانی مشکلات وی دنن کور کی وی، یا اجتماعی مشکلات وی، او محکمو کی سڑه یو درسو کی چی دا مشکلات محکمی لزی، قاضیانو لزی، یا دا پولیسو پا دفترو کی دی، نو مبالغه بنوی چی زوویم اتیا فیصد مشکلات اگر یو دا دی دو امورو نده. یا خوب دا دین مشکل لاغله دی چی انسان حق نده پی جنتلی، حق د بل مسلمان دی، هغه د خپل حق ګڼي چې دا زما دی. نو د دینه مشکل لاغلی دی.
او یا دا دی چې حق پیژنو چې حق دا هغه دی، خو حق حقدار ته نه ورکو، ظلم کېږي. که موږ په غور سره دغه دراسه وکړو، 80% مشکلات یو د دې دو امورو نه چې دې کې خلل راغلی دی، یا حق نه دی پیژندل شوی، موږ حق نه پیژنو. د رب العالمین حق دی مخلوق ته ورکو، دې نه مشکل لازي. الله حقوق لري، هغه به مخلوق ته نه ورکو. د خدایي صفتونه چې د رب العالمین دی، هغه به انسانانو ته او مخلوق ته، مړو ژوندو ته نه ورکو. پیدایش د الله کار دی، رزق ورکول د الله کار دی، بچي ورکول د الله کار دی، عبادت د رب العالمین حق دی، دا به مخلوق ته نه ورکو. که موږ عبادت مخلوق ته ورکو، معنا د الله حق موږ نه دی پیژندلی، یا یې پیژنو ظلم کوو. د دې وجه نه شرک ته په قرآن کې لوی ظلم ویل شوی دی، ولې حق حقدار ته نه ورکړی کیږي. دارنګې د مخلوقاتو حقوقو کې یا حق نه پیژنو، جهل دی، ناپوهي ده، د دې وجه نه ظلم واقع کیږي. پردی حق اخلو، ولې موږ حق نه دی پیژندلی؟ او یو انسان کله کله ښه پوه دی، حق پیژني چې دا د خور حق دی، دا د مور دی، د پلار دی، د ورور دی، د تره دی، دا زما د مسلمان رور حق دی، خو سترګې پټوي او ظلم کوي، حق حقدار ته نه ورکوو. د دې وجه نه ډیره مهمه خبره ده چې اول موږ اولنۍ مرحله کې حقوقو پیژنو، دویم مرحله کې د هغې باندې عمل وکړو، هر حقدار ته حق ورکوو. په دغه سلسله کې ورونو، د مسلمان رور په مسلمان باندې څومره حقونه دي؟ ورونو، دا یو عدد کې محصور نه دي، ډېر زیات حقونه دي. خو خلاصه د هغې دا ده، هغه شی چې ستما او ستا مسلمان رور ته په هغې کې مصلحت او منفعت رسیږي، او یا د هغې نه موږ ضرر او مشکل دفع کېږي، دا د مسلمان حق دی چې هغه سره موږ وکړو. دا یې خلاصه ده. خو نبی صلی الله علیه وسلم دغه یو حدیث کې هغه مهم حقونه د مسلمان رور په بل مسلمان باندې ذکر کړي دي، خو دغې کې منحصر نه دي. چې موږ نور حدیث را جمع کړو، ډېر حقوق نبی صلی الله علیه وسلم ذکر کړي دي د مسلمان رور په مسلمان باندې. خو دغه حدیث چې ستاسو په مخ کې ما ولوسته، په دې کې نبی صلی الله علیه وسلم مهم حقونه، شپږ حقونه ذکر کوي. فرمایي: حق المسلم علی المسلم ست، د مسلمان رور په بل مسلمان باندې شپږ حقونه دي. حق معنا دا ده چې د دې پرېښودل په کار نه دي، د دې کار کول په کار دي، مسلمان ته حق ورکول په کار دي. نو هغه خوا واجب وي که هغه مستحب وي، هغه بیا تفصیل د فقهاو دی چې دا واجب دي که نه دي. مهم دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته حق ویلی دی، او حق حقدار ته ورکول دا یو ضروري کار دی چې په هغې به سترګې نه پټو. بیا نبی صلی الله علیه وسلم د هغې تفصیل کوي. نو راځئ د قرآن و سنت په رڼا کې د مسلمان په مسلمان باندې څه حقونه دي، یو څو نمونې د هغې ذکر کړو. اولنی حق او مهمترین حق هغه دا دی چې مسلمان د مسلمان دپاره ورور دی، ورورولي دا حق دی چې هغې ته ورور وي، مسلمان خپل ورور وګڼي. تاسو یقین وکئ که موږ او تاسو مسلمانان ټول دغه یو حق موږ په هغې باندې عمل وکړو، فعلا چې دا یو کس ماته راغلی دی، زه تاجر یم، ماته ولاړ دی، او زه د زړه نه دا ورور وګڼم، او هر مسلمان بل مسلمان ورور وګڼي، داسې تعامل ورسره وکړو لکه ورور سره چې کوو، کله به مشکلات پیدا نه شي. ورور سره څوک دوکه نه کوي، ورور سره څوک غش نه کوي، ورور ته څوک دروغ نه وایي، ورور ته څوک کنځل نه کوي، ورور سپکاوی څوک نه کوي، ورور د ورور ملاتړ وي. ورور که کله په ناحقه م وي، هغه باندې موږ سر ورکوو، هغه دې ته نه ګورو چې په حقه دی که ناحقه دی، هغه دفاع کوو. نو دغه انسان چې ما ته ولاړ دی، او زه تاجر یم، زه د محل ولا یم، زه بل یم، ما ته راغلی دی، ما نه څه اخلي، نو دا استشعار کول چې دا ورور دی. دغه ورورولي زموږ او ستاسو د مسلمانانو رب العالمین قایمه کړې ده. رب العالمین فرمایي: انما المؤمنون اخوه، مؤمنان سره ورونه دي خپلو کې. دغه د ورورولۍ احساس موږ وکړو، ورور یعنی څه؟ بیا خپل ورور زړه کې راوله چې زما ورور دلته ماته ولاړ دی. ایا ته د هغه سره غش کې؟ ته د هغه ته دروغ وې؟ ته په هغه باندې ظلم کې؟ ته د هغه استحقار توهین کې؟ هغه ته بده خبره کې نه کې؟
نو رب العالمین درته وای چې دغه کس چې راغلی ستا ورور دی، داسې تعامل ورسره وکړه لکه خپل ورور سره چې کوې. رب العالمین و انما المؤمنون اخوه، مؤمنان سره ورونه دي. ورونو ورونه دوه قسمه دي، یو ورور د نسب او د وینې او د قرابت والا دی، هغه ډېر کم دي، یعنی د پلار او مور زوی، یا د پلار له طرفه یا د مور له طرفه، لا ډېر کم دي. خو هغه ورونه دویم قسم، هغه ورور د عقیدې او د ایمان ورور دی، د اسلام ورور دی، چې هغه ورورولي رب العالمین هغه قایمه کړې ده. دا ورورولي علما وایي ډېره قوي ده د نسب د ورورولۍ نه. نسب ورورولي کله کله یو مسلمان وي بل کافر وي، هغې کې ډېر زیات مشکلات راځي. خو د ایمان ورورولي هغه که یو په مشرق کې دی او که مغرب کې دی، هغه ستا ورور دی. هغه رنگ ته نه ګوري، جنس ته نه ګوري، لغت ته نه ګوري. دا کلمه چې وایي لا اله الا الله محمد رسول الله، دا زما او ستا ورور دی. نو ورونو، په حقوقو کې که موږ دغه یو حق مراعات کړو، یقیني د زړه نه موږ دا وپېژنو چې دا زما ورور دی، او بیا د هغې سره داسې تعامل وکړو لکه ورور غوندې. تاسو فکر وکړئ چېرته به په دنیا کې مشکل پیدا شي، چېرته به خلک محکمو ته لاړ شي، چېرته به له چا دوو کسانو منځ کې هغه جنګ. ولې ورور د ورور سره څونه ورور ته موږ ډېر تنازلم کوو، ورور مې دی، خپل دنیا نه ورته تېرېږو، توهین یې نه کوو. دا ټول شیان نو معنی دا ده، اولنی حق د مسلمان په مسلمان باندې دا دی چې دا ورور وګڼئ، دا ستا ورور دی. دغه ورور ولی د الله له طرف نه یو نعمت دی. په دې سره د انسان نه د دنیا ډېر مشکلات تخفیفیږي چې ته ویه ورور مې دی. انسان راحت دغه کوي چې دا دښمن نه دی، دا پردی نه دی، دا انسان زما قرابتي دی. نو د دې وجې نه نبی صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې منورې ته راغی، اولنی کار چې قایم کړه هغه د انصارو د مهاجرینو ترمنځ مواخات ورورولي قایمه کړه، حتی له جومات جوړولو نه مخکې. دا ولې؟ ځکه چې یو مجتمع تعامل باید د اخوت او ورورولۍ باندې بنا شي، هغې کې بیا قوت وي، هغې کې محبت وي، مینه وي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یؤمن احدکم حتى یحب لاخیه ما یحب لنفسه. کله چې دا انسان ما خپل ورور وبله، نبی علیه السلام وایي ایمان نه کاملېږي یو د تاسو نه کله چې خپل ورور ته داسې غوره نه کړي هغه څه چې ځان دپاره یې غوره کوي. نو تاسو دغه فکر وکړئ چې انسان ته څه خوښوو هغه به مسلمان ورور ته هم خوښوو. ځان ته زموږ دا خوښ دی چې بل زما احترام وکړي، بل ما ته کنځل ونه کړي، بل ما سره دوکه ونه کړي، بل ما نه غلا ونه کړي، بل ما سره غش ونه کړي. دا ځان ته خوښوو. که څوک وکړي په هغې خفه کېږو، نو مسلمان ورور دپاره به هم دا خوښوو. ورونو، دا مهمه مستقله موضوع ده. دا یو لنډه خلاصه چې اولنی حق د مسلمان په مسلمان باندې چې هغه خپل ورور وګڼو، ورورولي هغې سره قایمه کړو، دې سره به ډېر مشکلات ختمیږي. دویم حق چې هغه په دې حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم اولنی حق بیان کړی دی، هغه په مسلمان ورور باندې سلام اچول دي. اذا لقیته فسلم علیه، نبی علیه السلام وایي کله چې دې ورسره ملاقات وشه نو هغې باندې سلام واچوه. دا د مسلمان حق دی په مسلمان باندې چې هغې باندې سلام واچوي. سلام اچول معنا څه ده ورونو؟ زموږ دین دا د سلام دین دی، د امن دین دی، دا د خوشحالۍ دین دی. اولنی ملاقات سره تا هغه ته د خپل ځان نه اطمینان ورکړه چې ته زما ورور یې، مانه په سلامتۍ کې مانه مه یېرېږه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته، په دې کې یو پیغام دی چې ته هغې ته رسې. زه پردی نه یم، ما نه یېرېږه مه، زه ارهابي نه یم، زه تروریست نه یم، زه د سلام او امن والا یم. سلام د رب العالمین نوم دی، القدوس السلام. سلام د جنت والا او تحیه ده، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نو سلام کې ډېرې معانی پرتې دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې منورې ته هجرت کې راورسېده، اولنی خطاب چې د مدینې والاو ته کوي، هغې کې ورته درې څلور خبرې کوي. یو د هغې نه اولنۍ خبرې چې هغه ټول عالم ته یو رساله ده، یو پیغام دی، چې دا پیغمبر چې هجرت وکړه دلته راغی، دا به څه کول غواړي؟ نو ورته وایي ایها الناس افشوا السلام وصلوا الارحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا جنة ربكم بسلام. هغه د سلام او د امن پیغام دنیا ته رسي. ای خلکو، سلام اچول عام کوي،
سلام ډېر ډېر واچوي. افش السلام اولنۍ رساله مدینه ته چې راځي د سلام چول واچي. ورونو په دې سلام چولو کې یو خدای کې انسان ته اجر دی او ثواب دی او حسنات دی. ورونو درې صيغې لري، یا داسې ویل السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نبی علیه السلام ویل چا چې داسې ویل دیرش نیکی دیرش حسنات حاصل کړه، یا داسې السلام علیکم ورحمت الله دا شل حسنات، یا السلام علیکم دا لس حسنات. نو که موږ د ځان دپاره ډېر خیر غواړو باید مکمل هغه افضل صیغه باندې سلام ووایو، او بیا دغه مسلمان رور یا دغه جماعت چې وي هغوی باندې دا واجب دی چې تا باندې رد وکړي، هغوی رد بالمثل یا احسن د هغې باندې وکړي. که چېرته موږ ووایو السلام علیکم، احسن دا دی چې ووایو وعلیکم السلام ورحمة الله. که موږ ووایو السلام علیکم ورحمة الله، بهتر هغوی ته دا دی چې اضافه کړي وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته. که نور نه وي بالمثل باید ورکړي. ورونو سلام چول دا سبب د محبت او د الفت د مؤمنانو په منځ کې، چې د دوی په منځ کې تالیف القلوب راشي، مینه محبت راشي، اتفاق راشي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تدخلون الجنه حتى تؤمنوا. تاسو جنت ته نشئ داخلېدلی تر څو پورې چې ایمان هم نه وي راوړی. جنت ته د داخلېدلو شرط دا دی چې انسان به مؤمن وي، کافر جنت ته نشي داخلېدلی. ولا تؤمنوا حتى تحابوا. ایمان ستاسو نه کامل کیږي چې تر څو یو بل سره مینه محبت ونه کړي. اسلام همیشه د پاره د مسلمانانو ترمنځ د مینه او محبت پیغام ورکوي، د ولفت او د یووالي او د اتحاد پیغام ورکوي، چې اتحاد وکړي، یو بل سره مینه وکړي، تفرقه مه کوئ، اختلاف مه کوئ، زړونو کې بغض او حسد یو بل ته مه ساتئ. بیا وایي اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحببتم. ای خلکو داسې شی درته ونه ښیم چې تاسو هغه وکئ تاسو به مینه او محبت زیات شي. دا اسلوب د نبی علیه السلام موږ ته تشویق راکوي چې دا به څه شی، یا رسول الله داسې یو کار موږ ته ښیي چې هغې باندې عمل وکړو، زموږ منځ کې محبت او مینه زیاتیږي. نو نبی علیه السلام فرمایي افشوا السلام بینکم، خپلو منځونو کې سلام اچول تاسو ډېر کوئ، هغه عام کوئ، هغه رواج کوئ. حتى صحابه کرام به په دې عمل کوو، و یو ورور چې به بل سره ملاقات وکړو سلام به واچو. کله به د هغه او د هغه ترمنځ یو ونه منځ کې فاصل راله، بیا به په دې بل طرف سره مخ شو، بیا به سلام واچو. یعنی غوښتل به چې دغه اجرونو نه ځان محروم نه کړي. ورونو دا د مسلمانانو ترمنځ دا د محبت او د ولفت پیغام دی چې دې سره محبت زیاتیږي. او دې باره کې سلام بیا ځینې آداب لري. دا سلام اوس رواج ګرځېدلی ده که څوک پېژني سلام پېچی، که پېژني نه هغسې تېرېږي انسان لکه خدا نه خسته د هغه دښمن چې په یو ځای تېرېږي، خلکو ته ګوري چې نه پېژنو هغې باندې سلام ناچو. واورئ شرعي حکم دا دی چې دا سلام به چې پېژنو که نه پېژنو په هغې به سلام اچو. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي یو سړی ته تپوس وکړه و یا رسول الله ای الاسلام خیر، کم اسلام بهتر دی؟ قال تطعم الطعام، طعام رواج کی طعام فقیرانو مسکینانو ته ورکوي. وتقری السلام علی من عرفت ومن لم تعرف. بخاری او مسلم حدیث دی سلام باید چې په هغه چا باندې چې پېژنې که نه پېژنې. راځئ چې د خپل عادت بدل کړو. ورونو دغه انسان چې ما او تا په تېرېږو، زما او ستا مسلمان رور دی، دغه رنګ ته به نه ګورو، ژبې ته به نه ګورو، منطقې ته به نه ګورو، دا به نه وایو چې زه نه پېژنم. اوس داسې یو حال ګرځېدلی دی، د عادت داسې ګرځېدلی دی که یو ځای کې په یو چا سلام واچي او هغه تا نه پېژني، استغراب کوي. وروره چېرته پېژنتلی خو دنه یمه، پېژنې مې، چېرته دې لیدلی یمه. لکه داسې ګرځېدلی ده چې دا سلام اچول نه دي مګر په هغه چا چې تې پېژنې. راځئ چې دا بدل کړو. شریعت حکم دا دی چې پېژنو که نه په هغې سلام واچو، نو هغه سړی به بیا ناشنا نه ګڼي. ولې دا د شریعت حکم دی، دا ما پېژنې که نه، د ده حق دی، زما پې حق دی چې په ما باندې سلام واچي. نو دا یو مهمه مسله ده. دویمه مسله ورونو، دغه د سلام اچولو اسلوب کې باید موږ او تاسو یو تبسم، یو مینه پرته وي. یو سلام سړی اچي، تاس یو تروش تندي باندې رواني سلام علیکم، یعنی هغه خلک هغې ته حیران، دا ولې دغسې دی؟ نه نه، تبسم سره چې ته هغې ته د خپلې مینې اظهار وکړي، محبت اظهار وکړي. نبی صلی الله علیه وسلم وایي تبسمک فی وجه اخیک صدقه. ستا تبسم دغه خندا
د مسلمان په مخ کې دا صدقه ده په هغه باندې چې ته صدقه کې. دارنګه نبی علیه السلام وایي چې هیڅ قسم معروف تاسو کم مه ګڼئ، ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق، اگر که ته خپل ورور سره په پراخه ټنډي باندې مخامخ شي. ورونو، بل یو مهم خبره چې دغه سنت د نبی صلی الله علیه وسلم دا غي فزي باندې موږ نور رواجونه راوړي دي، راځي چې هغه ختم کو. سلام چول په شرعي طریقې باندې، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته، السلام علیکم ورحمة الله، السلام علیکم. موږ څه کوو؟ هغه موږ بدل کړي دي په نور داسو الفاظو عبارتونو باندې چې هغه شرعي حیثیت نه لري. سبایي کې څوک چا سره میلاو شي عربۍ کې صباح الخیر، ابل مساء النور، مساء الخیر، دا د سلام په ځای باندې نه شي کېدی ورورو. ولې هغه سنت ختمیږي د هغې په ځای باندې نور رواجونه راغله. موږ پښتو کې څه وایو؟ سلام، سلام دې ورسیږي، سلامونه وروره. دا هغه شرعي سلام چې اجر ورپکې دی، هغې کې حسنات دي، هغه باید په نورو رواجونو باندې بدل نه کړو. هر هغه شی چې د سلام په ځای باندې نور الفاظ دي، نور عبارتونه دي، هغه ختم کو. راځئ چې دغه سلام چې مسنون طریقه ده، چې څنګه موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلی دی، قرآن کریم که رب العالمین موږ ته د هغې تذکیر کړی دی، په همغه طریقې وکړو چې هغه شرعي طریقه ده، چې هغه اجر و ثواب موږ ته راشي. که داسې نه وي، د زمان په تېرېدو سره به دې نور نور څه به راروان وي. هغه سنت چې کوم دی هغه به ختم شي، هغه به پاتې شي. راځئ چې هغه سنت را ژوندي کړو. او مهم خبره چې هغې کې ډېر خیر و برکت د نبی علیه السلام سنت دي، چې انسان کور ته نه وځي، خپلې دیرې ته نه وځي، شروع په سلام باندې وکړي. اولنی کلام چې د دروازې نه نوځي خپل اهل باندې سلام اچول، نو هغه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تاسو یقین وکړئ په دې کې داسې یو معنی پرته ده، ته په دغسې آواز، په دغسې اسلوب باندې پوره سلام واچوې، د ټولو کې به یو قسم احساس پیدا شي، مینه پیدا کیږي، هغه شرعي سنت ژوندي کیږي. ورونو، دا د سلام په رابطه ځینې آداب چې سنت طریقه باندې سلام اچول، هغه عام کول، پیژنو که نه پیژنو په هغې باندې واچو. او د دې دغه آداب چې ما وویله هغه مه دې نظر ونیسو. دریم حق چې نبی صلی الله علیه وسلم هغه ذکر کړی دی، د مسلمان روز چې کله مریض شي د هغې عیادت کول، د هغې پوښتنه کول، دا ټول داسې شیان نبی علیه السلام ذکر کړي دي چې دا زموږ زندگی او اجتماعي زندگی ده، دا انفرادي او انعزالي زندگی نه ده، ځان له ځانلي نه ده، یو بل سره تعاون دی على البر والتقوى. مؤمنان خپلو کې د یو جسد حیثیت لري، لکه یو جسد، یو بدن. دا ټول اعضا په کې لکه دا له مسلمانان یو یو فرد دی. ایا داسې کیږي چې د یو انسان سترګه دې خوږیږي او هغه دې زړه قرار وي او هغه دې مطمئن وي؟ د انسان ګوته دې خوږ شي او هغه ته دې درد ورنه شي؟ د انسان غوږ دې خوږ شي هغه ته دې درد ورنه شي؟ نبی علیه السلام د ټول امت د خلکو مثال د یو جسد سره ورکړی دی. مثل المؤمنین فی توادهم وتراحمهم وتعاطفهم کمثل الجسد الواحد. نبی علیه السلام لکه یو جسد والا، اذا اشتکا منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. په جسد کې چې یو عضو ناقراره وي، ټول بدن ورسره ناقراره وي، ټول بدن ورسره هغه تکلیف کې وي. دارنګه د مسلمانانو وجود په دنیا کې لکه یو جسم، یو جسد، دا نور افراد دا د دې اعضاو غوندې شکل لري. نو د دې وجې نه اجتماعي زندگی، یو بل سره مینه او محبت، یو د بل د حال احوالو پوښتنه کول، یو بل سره د هغه په غم او خفګان او په خوشحالۍ کې شراکت او مشارکه کول. نو هغه وایي چې کله مریض شي وایي عیادت یې کوه. نو دا د مسلمان حق دی چې کله انسان مریض وي د هغه زیارت وکړي، د هغه مریضتۍ ته ورشي. د هغې کې فواید دا دي چې دغه مریض ته ډېر زیات ډاډ حاصلېږي، هغه ته اطمینان ورکول کېږي. هغه سنت طریقه دا ده چې ورته ووایي لا بس تهور ان شاء الله، څه نشته، ان شاء الله ستا مخکې امامک العافیه، ته خو ښې اوس له خیره، چورت مه خرابوه، بالکل اوس هله چې نوي فیصده ښه شوی، لس فیصده اوس ښه کېږي. تسلي ورته ورکړی شي ورونو، بل په دې کې اجر دی. نبی علیه السلام فرمایي من عاد مریضا، چا چې د یو مریض عیادت وکړه، نادا مناد من السماء، د اسمان نه یو منادي اواز کوي، وای تبت وطاب ممشاک، ته خوشاله شه، ستا دا تګم ښه دی او تم ښه شي. وتبوأت من الجنة منزلا،
جنت نتا یو زې ځان ته قرار کې یعنی ستاسو د جنت د داخليدلو سبب ګرځي ورونو. خدغه عیادت یو څو آداب لري. یو د وخت لحاظ ساتل چې د مریض د مریضتیا خیال وساتو، هغه وختونه چې هغه پکې آرام وي هغه ته تکلیف رسیږي، هغه وخت کې عیادت ونشي. دویم دا ده چې هغه عیادت والا چې دا څوک ورځي دا باید لږ شانه فکر وکړي د مریض معنویات جه کې، داسې یو کار ونه کړي چې هغه مریض نور منکسر کړي. خدا نه خواسته ورشي چې مریض ویني و یاره حالات دې خراب دي، داسې معلومیږي لکه چې جوړ نه شي، او هغه نورو همدغو ته وایي چې یاره سړی نه لاس انځي او تیاری ولا کوي، دا نور د جوړېدو نه دی. دغسې قمرخلي ونه کړي، هغه چې هر څومره مریض وي هغه ته ډاډ ورکړي، تسلی ورکړي، بالکل خیله خیره هغه ته ووایي کفاره ذنوب مریض ته هغه اجرونه چې راغلي هغه ورته ووایي دمې کړي، انورو ته هم ډاډ ورکړي. او دا که د لرې ځای نه راغلي او وارثانو ته وایي چې یاره بیا راتلی نه شم، اوس نه به فاتحه له ته وکړم، سړی ختم دی. نو ځینې دغه کارونه په کار نه دي، هغه مریض ته ډاډ ورکول، تسلی ورکول، هغه ته هغه د مریض ته اجرونه ورپه یادول، او نورو کسانو ته هم دا فواید د عیادت د مریض دي چې یو مسلمان باندې بل مسلمان حق لري. څلورم حق، حتی د مرګ نه وروسته د هغه حقوق موږ باندې دي. نبی علیه السلام وایي کله چې مړ شه د هغې د جنازې اتباع به کوئ. نو د مړي په مسلمانانو ژوندو باندې حق دی چې د هغې تکفین، د هغې تجهیز، د هغې تغسیل، د هغې باندې صلات جنازه مونځ کوله او د هغې دفن کول ډېر په قدر و احترام باندې دا په مسلمانانو باندې حق دی. په هغې باندې مونځ کول او د اتباع د جنازې دا ډېر اجر لري. نبی علیه السلام فرمایي چا چې د مسلمان د جنازې اتباع وکړه، جنازې مونځ یې پرې وکړه او هغې سره لاړه چې هغه دفن نه فارغ شي، نو دوه قیراته اجر یې وګټه. یو قیرات دونه دی لکه د وحود غر امره، سبحان الله څومره وزن لري. وحود غر دا نومي غر دی خو پکې غرونه دي، هلته وادیګان پکې دي. نو دا دوه قیراته اجر څونه وخت باندې چې ته دې باندې مونځ وکړې او بیا ورسره قبر ته لاړ شي او دفن شي او کور ته راشي، دوه قیراته اجر. او که چا ورباندې مونځ وکړ او کور ته راغی، یو قیرات اجر دی. نو د جنازه د هغې احترام پس ته مرګ نه، دا هم د مسلمان باندې د مسلمان حق دی. څلورم حق چې په دغه حدیث کې نبی علیه السلام بیان کړی دی هغه دا دی، کله چې یو مسلمان رور انټیسه وکړي یا پرنچه موږ ورته وایو، دا چې وکړي نو هغه باندې لازم ده چې هغه ووایي الحمدلله. دغه اورېدونکي هغه به ورته وایي یرحمک الله، بیرته به هغه جواب کوي یهدیکم الله و یصلح بالکم. سبحان الله، د مسلمانانو ژوند ټول یو بل ته دعا دی، یو بل سره تعاون دی. هغه مادي وي که معنوي وي، معنوي لحاظ سره د هغه سره هغه ته دعا کول دي، ته هغه ته دعا کوي او هغه تا ته دعا کوي، څومره د خیر کار دی. علما وایي دغه انټیسه یا پرنچه د بدن د پاره داسې حیثیت ساسو که خیلی دا ټول بدن ورسره وخوځېږي، نو دا داسې دی لکه د ځمکې د پاره زلزله چې کله زلزله راشي او هر څه سالم پاتې شي، دا یو نعمت دی. او د نعمت مقابل کې شکر ادا کول پکار دي که نه؟ نو دا چې انټیسه دې وکړ ټول بدن ورسره ولړزېده، ستا زړه سالم پاتې شه، هغه رګونه غوڅ نه شو، کبد سالم پاتې شه، بل مشکل درته جوړ نه شه، وي الحمدلله. د الله حمد ادا کول دای وجه ده، دای سبب دی. نو ته چې الحمدلله ووایې، هغه مسلمان رور به درته وایي یرحمک الله، بیرته به ته ورته وایې یهدیکم الله و یصلح بالکم. دغه باید زده کړو ورونه، دا زموږ دین دی. دا داسې شیان دي چې روزانه زندګۍ کې موږ ورته ضرورت لرو، ضرور موږ په روزانه کله کله موږ انټیسه کوو، ووایو الحمدلله. ولې؟ لکه زلزلې غوندې موږ په بدن باندې دغسې یو زلزله راغله، بدن زور واخیسته، الحمدلله چې زموږ کوم رګ ونه شکېده، زړه خراب نه شه، کبد خراب نه شه، بل مشکل جوړ نه شه، الحمدلله. دی وجنه الحمدلله. نو بل رور به وایي یرحمک الله، ته به بیرته ورته وایې یهدیکم الله و یصلح بالکم. ورونو دا انټیسې باره کې نبی علیه السلام وایي چې دا الله خوښوي، الله رب العالمین انټیسې خوښوي. ان الله يحب العطاس ويكره التصاؤب. تصاؤب هغه ارګمیشانه چې وي هغه د شیطان نه وي، لکه لټۍ نه وي، سړی خوب ورشي خوله وازه کېده سي، نو هغه د شیطان نه دی. نبی علیه السلام وایي هغه چې چا وکړو هغه خوله بنده کوي، ټپه کوي، اواز دې ورسره نه کوي، شیطان په هغې باندې خوشحالېږي. او انټیسې چې دی دا الله خوشحالی، نو د هغې وجه نه بیا دغه هدایت نبی علیه السلام د هغې په باره کې کړی دی. پنځم حق،
هغه داله چې کله تا نه یو مسلمان رور نصيحت وغواړي نو تا باندې واجب ده چې نصيحت به ورته کې. نصيحت څه معنی؟ ښه لارښودنه به ورته کې، ښه ارشاد به ورته کې، او هغه ته پاره به داسې څه خوښې چې خپل ځان دپاره خوښې. په یو کار د دنیایي امورو کې یو امر کې د تا نه وغواړي چې ما ته مشوره راکړه، ښه مشوره در نه غواړي، نو هغه سره به غش نه کې، دوکه به نه کې، غلط کار به ورته نه خې. دا د هغه په تا حق دی، دا ته څه هغه باندې احسان نه کې، حق حقدار ته ورکول دا کوونه کې ته ګناهګار یې. که تا دا کار وکړه خپل حق دی ادا کړه، خپل ځان دې د ګناه نه خلاص کړه. کوونه کې نو ته ګناهګار یې، په دې باندې د مسلمان حق دی ادا نه کړه. وایي زه استنصحک فانصح له، په هر کار کې چې تا نه نصیحت وغوښته ته به ورته نصیحت، حتی چې نصیحت یې غوښته نو په تا ته واجب دی چې هغه دپاره نصیحت وکړو، هغه دپاره ښه لارښودنه وکړو، د هغه دپاره خیر ولټو، د ضرر د ځایونو نه بچ کړو. ګوره جرير بن عبد الله رضي الله عنه فرمي: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. رسول الله صلى الله عليه وسلم بيعت كلي لي فدي باني چه زبا منزكم منز بنا فريدما زبا دمال زكاة وركوما أو درهم واي والنصح لكل مسلم، هر مسلمان ده پارا بزر نصيحت كوما زبا داغ خير خواهي لفوما اغه نه به شر د فکومه په دیمه سره بیعت کړی دی. بیا دغه بارک یو قصه چې دغه باندې څنګه عمل کوي. دغه جرير ابن عبد الله رضی الله عنه یو کرت خپل غلام ته یو لاش ما د فار اس واخله. هغه ګوري په څو دی واغس په 200 باندې، هغه داس مالک را وستاره په څو خرڅ کې وای په 200 ويره دا خو د 200 نه دی، دا په 400 ارزي. هغه ته بل خوشالي کې 200 په دې باندې 400 بیا دې اس ته ګوري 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 ويره دا 1500 ما ته ښکاري. تر دې پورې چې 1500 ته ورسو، دا خلک حیران دي چې دا څه کې. انسان خو خوشحالیږي چې ګران شی په ارزانه واخلي، خوشحاله شي چې ولا ما د پاره یو فرصت دی، دا 1500 شی مې په 200 واغسته. او ته بیا ته ورو ورو جګېږي جګېږي، او هغه د پاره پیسې نورې ورکې، او هغه موجود دی، هغه په دې راضي دی، هغه وایي چې زه په دې راضي یم. نو هغه بیا 1500 ورکوي، نو هغه سبب بیانوي ولې دا کار کوم. وای ما رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیعت کړې ده چې هر مسلمان د پاره به نصیحت لټوم. دا اس چې زما یې نو زه دا 1500 رقم نه خرڅوم، نو زما فریضه ده چې دله ما 1500 ورکم. دا د غو ایمان ورونو، دا د غو د سنت د نبی علیه السلام باندې عمل، چې کله به واوري د عمل به کو. مونږ اورو ډیر مواعظ کم نه دي، خو عمل کم دی ورونو زمونږ. کله مونږ په دې باندې عمل شو کولی؟ لا یو خبره که مونږه مد نظر ونیسو چې د هر مسلمان حق په ما دالی چې زه د هغې دپاره نصیحت زمانه خیر خواهي کوله، هغې ته ښه مشوره ورکوله، هغې ته نفع رسوله، ضرر نه بچ کول، هر شی چې هغه دپاره ضرر وي دې ته وایي نصیحت. که دا ونه کړو، ما و تا هغې ته نصیحت ونه کړه، ما و تا د هغې حق ادا نه کړه، ما و تا په دې باندې ګناهګار شروع. نور مجمل یو څو حقونه وایم. د هغې مسلمان رور نصرت کول ظالم وي که مظلوم وي، د هغه سره مدد و کمک کوله. صحابه کرام وایي: یا رسول الله، مظلوم سره خو به کمک وکړو، هغه سره به ودرېږو، د ظالم نه به ول حق واخلو. نو د ظالم سره څنګه نصرت وکړو؟ یعنی ظلم باندې نورو مو سره وایي؟ نه نه، ظالم سره نصرت دا دی چې د ظلم نه لاس ونیسئ، هغه د ظلم نه بند کړئ، دا ستا د هغه سره کمک دی. نو دا نه ده چې زمونږ په مجتمع زمونږ په کلي کې یو څوک وي فساد کوي، غلا کوي، ظلم کوي، دا نور به غلي نه کینی. حق دی په ما تا باندې د هغه چې د هغه سره کمک وکړو. کمک څه دی؟ د هغه فساد نه بندول، د غلا نه بندول، د ظلم نه بندول، د هغه لاس نیول، دا د ظالم سره کمک دی. دارنګ ورونو، د مسلمان حق دی چې په هغې باندې بدګماني ونکړو. ښه ګمان کول په مسلمان باندې، بدګماني کول دا ناروا ده. څو پورې چې تا هغې نه یو څه لیدلی نه وي، هر قسم شي باندې په هغې بدګماني ونکړو. زما او ستا تصور دا نه چې په د هر چا باندې زما او ستا بدګماني اصل په هغې کې بد نه، نه، اصل ښه ګمان دی. بدګماني دا په استثنایي حالاتو کې راځي، اما اصل په مسلمان کې دا دی چې هغې باندې ښه ګمان وکړو. درین بل حق دا دی چې د مسلمان حق دی په ما او ستا چې هغه د اسلام نه په ګناهونو باندې ونه باسو. کبایر ګناهونه وي، ډېر ګناهونه وي، قتل، زنا. د اهل سنه والجماعت مذهب دا دی چې کبایرو باندې انسان د اسلام نه نه وځي، هغه فاسق دی، هغه ګناهګار دی، هغه نور نور څه، خو هغې باندې کافر کېږي نه. نو دغه د تکفیر عقیده نه وي چې معمولي ګناه سره فلانی کافر، فلانی مرتد، دا ډېره ناروا ده، عظیم خطرناک کار دی.
نبی علیہ السلام وای چاچی مسلمان ته کافر ویلا اغه کی کفر نه ای الله فوی چې دا خو کافر نه دی هر څونه مونږ ګونګاران یو انسانان ګونګاران دي کبایر ګونهونه کیږي خو اغه کفر ته نه وځي د اسلام نه نو چې اغه ته کافر وای اغه کی نه به ته په دره ګرځي دا سړی کافر کیږي نو دا خطرناک کار دی چې هر انسان به مفتی د زمانی د ځان نه جوړو چې ته مرتدی ته کافری ته د اسلام نه وتلې دا له مسلمان حق دی چې هغه به په ګناوونو سره کبایر سره د اسلام نه وباسو دا رنګي هغه باندې لعنت ویل دا ناروا ده داغه قتال او داغه وجنه ناروا ده دا رنګي حقوق د مسلمانانو ډېر زیات دی ورونو الله رب العالمین دې موږ تاسو ته فخبل دین باندې فقہ نصیب کی معلومات نصیب کی الله رب العالمین دې موږ ته حقوق وخي ولادي من توفيق راك جهر حق دار تحب الحق وركو ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وارض اللهم عن اصحاب نبيك اجمعين وعن الخلفاء الاربعه المهديين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر اصحاب نبيك اجمعين وعن التابعين لهم باحسان الى يوم الدين وعنا معهم بفضلك وكرمك يا رب العالمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ترينبي أشاريا يو منار فيم.